ملګرو سلام مې واخلې موجودون دی ما سهار اوس راپاڅېدم او د خوب یم او اوس مې ولامبلو ځان مې راپرش کړم ماما زوی ته مې وویل راځه هلته به چوپال کې به کښېنو د کلي خو دا ساده روایت دی ساده چوپالګی دی که تاسو وګورئ سفر تاسو ورته سفر وایئ که نه سفر صوابي والو ته سفر وایي او موږ ورته چوپال وایو چوپال جونګړه دا په دې کې تاسو وګورئ 3 کټه پکې ښه په سور باندې راځېږي او ډېر کسان پکې راځېږي که تاسو به 6 کټه پکې راځېږي ماشاءالله د کلي روایت مې خوښ دي ځکه د کلي ساده ژوند وي رالو او دلته چیم پرته وه چیم پرته وه نو ما ورته ویلو داسې کار دی چې د کور نه وختي راوړې وه سړه شوې به مې خو ما ورته ویلو که چې یخه ده خو زمونږ د زړونه چې کوم دی ګرم دي ګرم دا چې مونږ وڅکو خو زمونږ دا چې به دا به ګرمه شي ګرمه کامرانه څنګه وایي د کلي روایت ژوندي وي د کلي ټنګ ټکور رباب دلته اوس ماشاءالله ښکلی ځای جوړ کړی دی زما د ماما د زوی کامران او عمران میلمانه راشي دلته یو سیټ ته کښېنئ هغه ځکه د کلي خو دا روایت دي چې میلمه راشي یو سیټ ته کښېنوه خو ستا اوس بیټکګی نه وي چوپال سفر دې نه وي نو ته به بیا میلمه به کوم ځای کښېنې د کور مخې ته به کښېنې نو د کلي روایاتو دا ژوندي وساتئ د کور خوا کې ځای خالي وي هلته سفرونه جوړ کړئ دغه رنګ چوپالګي جوړ کړئ ماشاءالله تاسو ورته وګورئ څومره ښکلی چوپال دی یخې یخې هواګانې مې ورته راځي دې طرف ته شلتالان دي ورخ ورسره مالټې دي نو وایي دا ماښام چې مازدیګر ته غاړې وځي ستا یادونه مې ځیګر ته غاړې وځي او وځي بختورو سره وځي ښکلي مونږ سره چېرته غاړې وځي کامرانه نور ښه یې که نه خیر دی من دی شکر دی یو شعر کې وایي وږمې ختمیږي چې لونګ ختمیږي ستا نه بغیر په ژوند کې رنګ ختمیږي او د ښار کارونه دې پرېږده تله بس دی راځه په کلي کې دې بنګ ختمیږي وایي موږ یوه نیمه د زړه خبره درته وکړو ته راپاڅېږې ټول کلی پې خبر کې او زړه خفه نه شي بخښنه درنه غواړم څه د نسل زامنو له مې ورکړئ نو ملګرو دا وطن به موږ آبادو دا وطن به موږ په پښتونولۍ باندې په رښتونولۍ باندې د پښتو په ساز او په سندره دلته خلک د سندرې نه کرکه کوي سندرې ته په سپک نظر ګوري خو وایي زه چې غم د پښتانه خورمه نو سرکار جي ستا نه څه خورم عبدالرازق صاحب وایي او بیا ورله منتظر صاحبو یو ښکلی رنګ ورکړی دی کامرانه منتظر صاحب بیا د سندرې په ډول کې د سندرې په شکل کې دا شعر دا غزل پیش کو وایي زه چې غم د پښتانه خورم نو سرکار جي ستا نه څه خورم ما په کومه ګناه وجنې خزانې ته خورې که زه خورم او زه خولي اوښکې رایو کړم دا خواږه د ژوندانه خورم او غریبۍ چې خفه نه شي په تا تل سوکړک سابه خورم او وخته دومره مهلت راکړه زه دا ټول سړي خواره خورم نو وخته دومره مهلت مال راکړه زه دا ټول سړي خواره خورم خو دلته وایي سپینې سپینې مه وایه که ژوند کوې دلته یو سړی پکار دی خو د کار سړی پکار دی او دلته څوک د کار سړی کار ته نه پرېږدي نو د کار سړی به موږ کار ته پرېږدي کار سړی کار ته پرېښودل دا د هغوی حق دی چې موږ یې کار ته پرېږدو او هغوی د پښتون د بقا جنګ وکړي چېرته م یې خوشحاله اوسئ ښاد اوسئ آباد اوسئ دا ښکلې سیندري دا ښکلې علاقه تاسو ته ښیمه چې د پښتون وطن د سیلګرۍ یو نظر هم پیش شي او دا ویل یو تاسو پخپله چې کولی شئ ډېره ښکلې علاقه ده ماشاءالله صوابۍ مینۍ وایي صوابۍ په ملنګۍ باندې یادېږي صوابۍ د سترو خلکو کور داسې کار دی ملګرو دا چې پرته ده دا چې څښو بیا به ګپ لګو د خیر اورې ځکه چې چوپال ته رادننه شو او اچانک پکې چې پکې پرته ده او ورسره نمک پاري دي نمک کوی مالګې ته او پاره وایي وړو ته که نه نو چېرته مې خوشحاله اوسئ ښه دې ده که دغه دی عبیده وایه که نه څنګه یاره عبید دی عبید شرمیږي دا د ماما زوی دی خوشحاله اوسئ آباد اوسئ دا چې څکو